جرم ټولېږي زما د غاړې ګجمو ته سیدو ته وړینه د ټولو نه مخکې چې کم دی څونه مینوال چې راغلي یې څونه مشران یې کشران یې د سوات چې څونه هم د هر ځای نه په دې کې میلمانه راغلي دي الن کې ما له ډېره مینه راکړله نو مننه مو کومه بل شاعران چې کم دي د کم اقبال شاکر صاحب شو قیس صاحب شو زما د قام باچا خبره واوره نو دا چې د کم ځای نه ټول ملګري راغلي منیر صاحب شو ډېر زیات د لرې نه راغلي دي منصور صاحب خو بیخي د لرې نه راغلي د کور نه یې راپرېښودوم نه خو خدای سره پرېښی دی زه خو شعرونه نشم ویلی ځکه چې په دې خپله موقع یار په خپل واده کې سړی څنګه ډېږي قیس صاحب اجازت دی روماني شعرونه دي چې ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه قصه ورانه د په ځانې راډزوامه که یو ځای مخې له راغلله یارانو په رقیب او په جانانې راډزوامه که یو ځای مخې له راغلله یارانو په رقیب او په جانانې راډزوامه ای بل ها خلک یې مړه کړه تپوس نه کوي د دې برکلي په خانې راډزوامه دوه درې شعرونه نور هم قیس صاحب اجازت دی ټیم کم دی نو ټیم به تاسو لږ واخلئ چې زما د هر ارمان ارمان خو به دې نه پیدا کو خدایه مړې کړم جانان خو به دې نه پیدا کو زما د هر ارمان ارمان خو به دې نه پیدا کو خدایه مړې کړم جانان خو به دې نه پیدا کو د دغې دواړو نه په اور کې هر سړی ولاړ دی یا دا رقیب او یا شیطان خو به دې نه پیدا کو یا ربا وینې د ظلم انتها یې وکړه چې د غریب پیدا کو خان خو به دې نه پیدا کو او دوه درې شعرونه نور هم چې د چا بچو د چا انګور له زندګي تباه کی دشمني څه د خو ټول کور له زندګي تباه کی د چا بچو د چا انګور له زندګي تباه کی دشمني څه د خو ټول کور له زندګي تباه کی خدایه دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه باندې رور له زندګي تباه کی خدایه دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه باندې رور له زندګي تباه کی په ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ګورئ رونه د ګل په شانتې خور له زندګي تباه کی په ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ګورئ رونه د ګل په شانتې خور له زندګي تباه کی دا بعضې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وی مړه قسم دی پلار او مور له زندگی تباہ کی ډیره مهرباني ډیره مننه دا خو دې داسې جواب راکو لکه په مړي چې څوک خاورې واړوي نه